د پکتیا ریوب ځاځي ولسوالۍ سپینې شګې دغه تفریحي سیمې ته د خلکو تګ راتګ زیات شوی دی. دلته له بېلابېلو سیمو خلک د میلې لپاره راځي او وایي چې مخکې د امنیتي ستونزو له کبله راتګ ته زړه نه ښه کاوه. سالول کړی وه چې ملي زوی دی، دا خو ډېر ښکلی زوی دی، ټول منډیر دی، راته ونې دي، دا اوبه بهېږي، راته تور ویلې وتی چې راته اوبه دي، راته مور راته ډېر ښکلی ژوند دی، ښکلی کیسه دی. مونږ هم راغلي وو، دوستان مو وو، دلته مو یو بانډار جوړ کړو، دا ډېر ښه ځای دی، قیمتي ځای دی، خو بس شرایط هم مخکې خراب وو، اوس خو عمارت اسلامي راغلی، هر سړی کولی شي دلته میلو ته را. سیلانیان وایي مخکینی حکومت ژمنه کړې وه چې سپینه شګه به ملي پارک نوموي، خو پوره یې نه کړه او اسلامي عمارت دې دغه سیمه خوندي او ملي پارک اعلان کړي. دوی له اسلامي عمارت غواړي چې د اریوب ځاځیو ولسوالۍ سرک دې ورغوي. اشرف غنی موږ خپله وعده پوره نه کړله چې پارک مو ته جوړ کړي، نور اندسه کې هغه جوړ کړي. موږ چې پارک مو ته جوړ شي، موږ ته هر ولایت نه، کندار نه، مزار نه، نیمروز نه، دا ټولو ځایونه متخال کړتل. موجوده حکومت نه موږ دا هیله لري چې باید دې ځای ته پام وکړي او دلته هوټلو کم بوتې هوټلونه جوړ کړي. د سړک خرابای دی، سړک خراب دی او لارې مشکل زیات دی، باید دې ته پام وشي. د پکتیا د والی ویاند ادم خان او ریاخیل هم وایي چې دلته د پخوا په پرتله د خلکو راتګ زیات شوی او دوی به ولایت مقام سره د خلکو غوښتنې شریکې کړي. دلته خلک راتلو خو په هغه انداز سره نه راتلو لکه اوس چې د امن کومه ډاډمنه فضا ده. دلته هیوادوال سیلانیان راځي او ډیره یو ښکلې منطقه ده. انشاءالله د دغه منطقې په ارتباط به موږ به د ولایت مقام سره دغه حل شریکوو چې تر څو دغه ځای ته د یو لوی ملي فارک په نامه باندې دا ځای مسمی کړي. سپینه شګه د هیواد په کچه له مشهورو میلاد ځایونو بلل کېږي او د اختر په ورځو کې د زرګونه کسانو قربانه وي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا.